د پښتو ژبې نیلو سندرغاړې د وبا بیماری نیولې ده او ډېر په بد حالات کې ده. مینوال ټول معلومات زه تاسو ته په دې ویډیو کې درکوم. زموږ د ویډیو د سره تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته د یادګینه وکړم. تاسو کو چینل زموږ په دې سوپر کلیک چینل کې نوي وئ چینل نوي سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ او سره د ټلۍ نشان ووهئ چې هر یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي. عزتمنو تېره ورځ زړه کېدل چې نیلو د وبا بیماری نیولې ده او ډېر په بد حالات کې ده. د دې خبرو نه د نیلو سندرغاړې چې خبر شوله نو ډېر زر سخت افسوس وکړو او ډېر ډېر سخت افسوس وکړو او هغه خلکو ته یې دا میسج ورکړو چې چا ورپسې داسې دوه خبرې کړې او ورته یې ویلې چې زه په خپل کور کې م خپلې پیمرۍ سره ناست یم خپله مور م راسره. هغه کس ته یې دا پیغام ورکړی دی چې هېڅکله داسې دوه خبرې مه کوه چې ځکه چې زما ډېر زر سخت مینوال دی او په ما باندې خفه کېږي. مینواله ورسته او زه دغه شانتې دوه خبرونه شیر کېږي او دغه شانتې سندرغاړو پسې خبرې کېږي او ویل کېږي چې یعنې تېره ورځ ویل کېدل چې نجیب اپیزم هم د وبا د بیمارۍ د وجې نه یعنې مړه شوې ده. نن دغه خبر خور شو چې د پښتو ژبې مشهوره سندرغاړې نیلو هم د وبا د بیمارۍ د وجې نه مړه شوې ده. خو د نیلو په خپله باندې د خپلې خولې هم دغه انټرویو ورکړه او ویې ویلې چې یعنې زه خو روغه جوړ یم تر اوسه پورې ماته بیماري لا نه ده لګېدلې او الله تعالی مې د دې بیمارۍ نه دې وساتي. ځکه عزتمنو نیلو ویل چې زه ځکه په دې ویډیو باندې راغلم او ومې ویلې خپلې مینوال ته چې زه روغه جوړه یم ځکه چې په ما زما ډېر سخت مینوال دي او ما سره مینه کوي او ما سره د زړه نه مینه ساتي. نو بیا موږ ته هم پکار ده چې یعنې موږ خپلې مینوالو سره مینه وساتو او دا خبره سره مینوالو نننۍ خبر د سره زموږ ته د دې ځای پورې د نوي خبر د نوي معلومات دپاره د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ خوا کې او سره د ټلۍ نشان ووهئ چې هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.